سلامونه په دې هیله چې ټول به روغ جوړ اوسئ. یو ځل بیا معراج خان ټیکنیکل یوټیوب چینل له طرفه په ټیکنیکل انالیسس باندې موږ تاسې کورس شروع کړی وو. په هغې ویډیوګانو کې موږ 7 درسونه ریکارډ کړي وو. نننی چې موږ سره دی 8م درس دی. په نننی درس کې به موږ تاسې په پولبک او همدارنګه موږ تاسې د مارکیټ اصلي حرکتونو چې هغې ته موږ تاسې امپالس، کریکشن او کنټینیویشن وایو په دې باندې به خبره کوو. او تیرې ویډیوګانې کې کوم ملګرو نوي کتلې مهرباني وکړئ تیرې ویډیوګانې وګورئ چې په هغې کې موږ د مارکیټ په مهمو برخو باندې خبرې کړي دي چې په هغې کې ارجه بلاکونه، اف ای جي، بریک اف سیکچر، چینج اف کریکټر، د هغې نه مخکې موږ په پرایس اکشن باندې خبرې کړې وي. نو تاسې هغه ویډیوګانې در سره تعقیب کړئ، ویې ګورئ او څه شی ترې زده کړئ، ځکه ویډیوګانې که په مسلسل شکل تاسې وګورئ نو ستاسې دغه درس یا کوم نوی ویډیو یا نوی درس چې راځي هغه به ستاسې په ذهن کې ښه نښلي. نو راځئ په ننني ویډیو کې موږ تاسې مهم موضوعاتو ته اشاره کوو او په دې باندې خبرې کړو او کار پرې کوو. بیا هم درته وایم که چېرته تاسې زما په چینل کې نوي یاست نو مهرباني وکړئ معراج خان ټیکنیکل یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ. بله مهم او ضروري یادونه تاسې زما ټیلیګرام چینل لازمي در سره جوین کړئ. د همدې ویډیو په ډسکرپشن کې به ما درته لیکلي چې زما د ټیلیګرام چینل لینک دا دی. تاسې زما ټیلیګرام چینل لینک جوین کړئ، ټیلیګرام جوین کړئ. ټیلیګرام کې تاسې کولی شئ ما ته کمنټ وکړئ یا کوم چارټونه تاسې جوړوئ تاسې کولی شئ ما سره یې هملته د ټیلیګرام له لارې شیر کړئ. زما دغه یوټیوب چینل چې کوم دی معراج خان ټیکنیکل په نامه یې، بل یوټیوب چینل مې معراج خان سکلز په نامه دی، هغه دواړه هم در سره سبسکرایب کړئ. خو ټیلیګرام ته لازمي راشئ ځکه په ټیلیګرام کې ستاسې چارټونه ما ته رارسېږي. یعنې که چېرته تاسې چارټ ما ته کمنټ کوئ، کمنټ کې تاسې کولی شئ ما ته خپل چارټونه راولېږئ، وایس میسیج کړئ، چې هر څه کوئ زما د ټیلیګرام چینل کمنټ برخه کې تاسې دغه چارټ هم شیر کولی شئ او کمنټ هم او وایس میسیج هم کولی شئ. ښه راکړو شو موږ تاسې خپل درس ته او زه به راشم ټریډینګ ویو به راخلاصه کړم په دې هیله چې له درسونو نه تاسې یو څه زده کړي وي. دلته ما ته یار ځان سره لیکلي هم دي یا پول بیک او همدارنګه موږ تاسې امپالس، کریکټیو او موږ تاسې کنټینیویشن لرو. ټیک شو، په دې باندې موږ خبره کوو، ورسره په ریورسل باندې هم خبره کوو. دغه کریکټیو موو ته به زه ولیکم، دا موږ ستاسې لپاره څه شی دی، دا زموږ ستاسې لپاره یا کریکټیو هم تاسې ورته ویلی شئ او کریکشن هم ورته ویلی شئ. خو چې کریکشن ورته ووایو ښه به ځکه وي چې ستاسې به په ذهن کې په اسانۍ سره کښېني. دا زموږ ستاسې لپاره څه شو، دا زموږ ستاسې لپاره کریکشن شو. راځئ لومړی موږ تاسې په پل بیک باندې خبره نه کوو، له دې مخکې موږ تاسې په امپالس، کریکشن او کنټینیویشن باندې ورسره خبرې کړو او په ریورسل باندې خبرې کړو. دغه درې کوم حرکتونه چې موږ سره دلته شتون لري، چې موږ سره امپالس دی، کریکشن دی او کنټینیویشن دی، مارکیټ په اصل کې په همدې درې حرکتونو باندې چلیږي. یعنې د مارکیټ درې اصلي حرکتونه چې دي همدا دي، امپالس دی، کریکشن دی او کنټینیویشن دی. صحیح ده؟ دا موږ تاسې لپاره څنګه جوړیږي؟ یو امپالس موږ تاسې لپاره څنګه جوړیږي؟ لکه څنګه چې موږ تاسې په پرایس اکشن کې وویل چې سپایک دا هم په همغه شکل موږ سره حرکت کوي، یعنې په همغه شکل موږ سره جوړیږي. اوس ګورئ چې کله موږ سره دغه ډول یو دې ته به زه رنګ شین کړم تر څو تاسې په ذهن کې ښه ونښلي. صحیح ده؟ امپالس هم موږ سره په بیرش مارکیټ کې جوړیږي، هم په بولش کې. اوس دلته تاسې سره په بولش کې تاسې ته یو مثال در کوم، بیا په بیرش کې در کوم. دلته دا موږ سره څه شو، مارکیټ یو کینډل شو. همدغسې مارکیټ په همدغه شکل باندې څه کوي، په همدغه شکل باندې حرکت ترسره کوي. چې کله دغه ډول حرکت مارکیټ ترسره کړي دې ته موږ تاسې وایو امپالس. یعنې امپالس موږ تاسې یو قوي حرکت ته وایو. یو قوي حرکت چې مارکیټ ترسره کړي دې ته موږ تاسې څه وایو، دې ته موږ تاسې امپالس وایو. یعنې دغه کوم حرکت چې ترسره شوی دی دې ته موږ تاسې څه وایو، دې ته موږ تاسې یو امپالس وایو. یعنې امپالس موږ تاسې یو قوي حرکت څه وایو، یو قوي حرکت ته موږ تاسې امپالس وایو. یا اپ مارکیټ تللی وي یا ډاون تللی، نو دې ته موږ تاسې څه وایو، دې ته موږ تاسې یو امپالس وایو. چې دغه مسلسل مارکیټ څه کړی، په تیزۍ سره مارکیټ پورته تللی دی، نو دې ته موږ تاسې وایو امپالس. یعنې دا زموږ ستاسې څه دی، دا زموږ ستاسې یو امپالس دی. دا وینئ، دا زموږ ستاسې امپالس موو دی یا د امپالس یوه څپه ده. نو دغه مارکیټ چې کله په تیزۍ سره د لاندې خوا نه پورته خوا ته حرکت وکړي، یعنې دغسې په ترتیب سره کینډلې موږ دپاره جوړ شوي، دا زموږ ستاسې څه دی، دا زموږ ستاسې یو امپالس دی. ټیک شو؟ همداسې په ډاون مارکیټ کې هم موږ سره یو امپالس جوړیږي. یعنې مارکیټ له بره خوا نه کوم خوا ته را رواني، له بره خوا نه ښکته خوا ته را رواني. زه به دا دې خوا ویسم تر څو تاسې په دقیق ښه شکل سره زده شي. ټیک شو؟
همدغسې موږ سره امپالس په اوس دا موږ سره آپ و یعنی بولش مارکیټ کې آپ ټرینډ کې موږ سره یو داسې حرکت رامنځته کېږي دې ته موږ تاسې څه وایي دې ته موږ تاسې یو امپالس وایي. بیا چې کله مارکیټ بیرش شي په بیرش مارکیټ کې هم موږ سره څه کېږي په بیرش مارکیټ کې هم موږ سره یو امپالس جوړېدی شي په دغه شکل باندې یعنی مارکیټ په یو قوي حرکت ته موږ تاسې څه وایو چې مارکیټ په تیزۍ سره یو قوي حرکت ترسره کړي دې ته موږ تاسې وایو امپالس. صحیح ده. امپالس په دواړو خواو کې رامنځته کېدی شي هم ښکته او هم پورته یعنی هم بولش او هم بیرش. صحیح شو چې دی موږ سره آپ ټرینډ کې بولش مثال شو مارکیټ پورته تللی دی په تیزۍ سره حرکت کړی دې ته موږ تاسې څه وایو دې ته موږ تاسې یو امپالس وایي. او دلته مارکیټ له بره خوا نه ښکته خوا ته په تیزۍ سره په سرو کینډلو یا په بیرش کینډلو سره راکوتلی دې ته هم موږ تاسې یو امپالس وایو یعنی هم دې ته امپالس وایو هم دې ته موږ تاسې یو امپالس وایو. له دې وروسته چې کله موږ سره یو امپالس جوړ شي له دې وروسته مارکیټ موږ سره یو کله چې یو امپالس موف یو امپالس صفحه ترسره کړي له دې وروسته مارکیټ موږ سره څه کوي له دې وروسته موږ سره مارکیټ یو کریکشن کوي. ټیک شو یو کریکشن کوي یعنی مارکیټ په کریکشن کې یو شی اخلي یوه ساه غوندې اخلي یوه دمه کوي. نو مارکیټ په دې ځای کې څه کوي مارکیټ په دې ځای کې یو ساه اخلي یعنی مارکیټ په دې ځای کې یو کریکشن کا. دا کریکشن موږ سره په څه شکل دی کریکشن موږ دا سره په دغه شکل باندې مارکیټ څه کا مارکیټ په دغه شکل باندې موږ سره یو حرکت ترسره کوي چې دې ته موږ تاسې څه وایو دې ته موږ تاسې وایو کریکشن یعنی کریکشن یا کریکټیو مود موږ تاسې څه کېږي یعنی مارکیټ په دې ځای کې لږ ښکته راځي. مارکیټ څه کوي مارکیټ په دې ځای کې لږ ښکته راځي چې دې ته موږ تاسې بیا چې کله پولبک وایو دې ته موږ تاسې پولبک هم وایو. مارکیټ امپالس ترسره کړه له امپالس وروسته مارکیټ څه کوي مارکیټ موږ سره یو کریکشن ته داخلېږي یعنی مارکیټ یو کریکشن کوي یوه ساه اخلي یوه دمه ترسره کوي په دې ځای کې. صحیح شو چې کله موږ تاسې لپاره دغه ډول حرکت ترسره شو دې ته موږ تاسې څه وایو دې ته موږ تاسې کریکشن وایو. ټیک شو دا زموږ تاسې لپاره یو کریکشن شو. او همدارنګه دغه حرکت چې کوم دی دلته امپالس ترشو امپالس وروسته چې کوم کریکشن ترسره کېږي دې ته موږ تاسې بیا یو پولبک وایو. خو دغه پولبک بیا یو مهم ایریا ورته کېږي چې کله پولبک ته موږ لاړو بیا په دې باندې انشاءالله خبرې کوو. صحیح شو موږ سره دا څه شو دغه سر موږ سره څه شو دا سر رنګ کې دا زموږ ستاسې یو کریکشن شو یعنی یو کریکټیو مود شو دا موږ ستاسې لپاره یو کریکشن شو. بعد له کریکشنه مارکیټ څه کوي بعد له کریکشنه مارکیټ کنټینیویشن ترسره کوي. کنټینیویشن په څه شکل ترسره کوي په دغه شکل باندې مارکیټ څه کوي مارکیټ بیرته یو کنټینیویشن ترسره کوي. دا ځکه تاسو ته رسوم تر څو تاسې په دقیق شکل باندې په دې باندې ښه پوه شئ. ټیک شو مارکیټ بیرته څه کوي مارکیټ بیرته یو کنټینیویشن کوي یعنی مارکیټ بیرته حرکت څه کوي بیرته حرکت ترسره کوي. نو دغه پورته د کریکشن وروسته چې کوم حرکت وکړه دې ته موږ تاسې څه وایو دې ته موږ تاسې وایو کنټینیویشن یا دغه زموږ ستاسې لپاره کوم حرکت دی دغه پورته چې ترسره شوی دی دا زموږ ستاسې یو کنټینیویشن دی. مارکیټ په اصل کې په دغه درې حرکتونو باندې چلیږي. صحیح ده مارکیټ په اصل کې په همدې درې حرکتونو باندې چلیږي چې لومړی موږ سره امپالس او دوهمې موږ سره کریکشن یا کریکټیو او درېمې موږ سره کنټینیویشن دی. یعنی مارکیټ په همیش او دایمي ستاسې لپاره په دغه شکل حرکتونه ترسره کوي. چې به موږ تاسې لپاره امپالس ترسره کوي امپالس کله چې امپالس جوړ شي له امپالس وروسته مارکیټ څه کوي کریکشن کوي. په دې کریکشن کې مارکیټ څه کوي یوه دمه اخلي چې هر کله دغه کریکشن ترسره شو نو موږ تاسې دې ته وایي دلته مارکیټ څه وکړل مارکیټ دمه واخیسته او وروسته یې چې وکړو وروسته یو کنټینیویشن ترسره کړه چې هر کله کنټینیویشن ترسره شي یعنی یو بل امپالس جوړ شي نو دغه برخه کومه ده دا برخه موږ ستاسې لپاره چې راځي دغه برخه زموږ ستاسې لپاره یو بریک اف سټرکچر راځي چې موږ تاسې ویل یا بریک اف سټرکچر راځي یا چینج اف کریکټر زموږ ستاسې لپاره څه کېږي دا زموږ ستاسې لپاره یا بریک اف سټرکچر یا چینج اف کریکټر کېږي. صحیح شو یعنی مارکیټ په اصل کې په همدې درې حرکتونو سره چلیږي چې یو امپالس ترسره کوي چې کله امپالس ترسره شو له امپالس وروسته مارکیټ بیرته کریکشن ترسره کوي. صحیح شو دغه کریکشن به زه لږ د دې سایز به غټ کړم تر څو تاسو ته ښه ښکاره شي. صحیح شو دا زموږ ستاسې لپاره کریکشن شو یا کریکټیو موو شو. له کریکټیو مود د امپالس وروسته کریکشن له کریکشن وروسته موږ سره بیرته کنټینیویشن رامنځته کېږي چې دغه کوم کریکشن وروسته چې کوم حرکت ترسره کېږي دې ته موږ تاسې وایو کنټینیویشن. صحیح شو په کنټینیویشن کې څه کېږي په کنټینیویشن کې هم مارکیټ چې کې یو بل امپالس جوړي او مارکیټ په تیزۍ سره بیرته حرکت ترسره کوي. ټیک شو و چې هر کله دغه بریک اف سټرکچر موږ سره رامنځته شو او مارکیټ دلته یو بل څه وکړل یو بل کنټینیویشن یې ترسره کړه مارکیټ څه وکړل دلته بریک اف سټرکچر وکړه په دغه روند کې مارکیټ څه کوي مارکیټ بیرته یا ارډر بلاک پرېږدي یا اف جي پرېږدي نو مارکیټ څه کوي مارکیټ بیرته دغه ځای ته چې کوي دغه ځای ته بیرته پولبک کوي او کریکشن ترسره کوي یا پولبک یا کریکشن. صحیح شو دا وروسته بیا موږ تاسې پولبک کلمه په دې کې کارو. مارکیټ په دې ځای کې څه کوي مارکیټ په دې ځای کې
د اف ای جی یا هم ارډر بلاک ته برته دلته پول بک کی او بیا ځي مارکیټ خپل مسیر ته ادامه ورکوي. ټیک شو. نو په دې هیله چې تاسو په چی باندې پوه شوي یاستئ د مارکیټ په اصلي حرکتونو باندې به تاسو پوه شئ. په اصل کې مارکیټ په همدې درې حرکتونو باندې یا په همدې درې امپالس کریکشن او کنټینیویشن باندې څه کوي حرکتونه ترسره کوي. یا مارکیټ په اصل کې همدغه درې اصلي حالتونه یا اصلي حرکتونه لري. همدارنګه له دې وروسته موږ تاسې ریورسل هم وایو او ورسره رینج هم وایو چې مارکیټ کله رینج مطلب موږ سره امپالس کریکشن او کنټینیویشن بیا ځینې وخت کې ریورسل ترسره شي او ځینې وخت کې موږ سره مارکیټ شي مارکیټ موږ سره رینج. ټیک شو. اوس دغه څه وشول. اوس دغه موږ تاسو دپاره یو امپالس جوړ شو. نو اوس دلته موږ سره دا څه کېږي کریکشن کېږي. زه به دا ډیلیټ کړم تر څو تاسو ته ښه ښکاره شي. ښه اوس دلته ګورئ مارکیټ څه چمکا. اوس ریورسل په څه شکل مارکیټ موږ سره ترسره کوي. ښه ریورسل په کوم شکل موږ سره مارکیټ ترسره کوي. اوس دلته موږ دپاره امپالس جوړ شو خو دلته موږ سره دا موږ تاسې څه فرض کوو دا کریکشن فرض کوو. خو ریورسل اوس موږ سره څه کار کوي دغه ریورسل. اوس چې هر کله امپالس جوړ شو او مارکیټ بیرته دلته موږ تاسې ګورو چې والا مارکیټ بیرته کریکشن په حال کې دی او مارکیټ دلته څه وکړه مارکیټ دلته نور هم لاندې ښکته طرف ته راشي. یعنی مارکیټ همداسې ښکته را رواني چې کله ښکته را رواني مارکیټ په دې ځای کې څه وکړه د دې امپالس څه واخلي د دې امپالس دغه لو موږ سره چې کېږي لو موږ سره سوپ کا چې دې ته موږ تاسې څه وایو دې ته موږ تاسې وایو ریورسل. یعنی مارکیټ له خپل اپ ټرینډ څخه ډاون ټرینډ ته چینج شو چې دلته موږ تاسې بیا دې نقطې ته څه وایي دا موږ تاسې لپاره چینج فرضیږي. یعنی دغه کوم حرکت چې امپالس ترسره کړ امپالس شوی دی له امپالس دلته موږ سره کریکشن کېږي. خو که چېرته په دغه ډول سره حرکت وشو چې د دغه امپالس دغه لو اخرنۍ نقطه موږ سره واخیستل شو په چینج اف کریکټر باندې بیا دغه کوم حرکت چې موږ سره ترسره شوی دې ته موږ تاسې څه وایو دې ته موږ تاسې وایو ریورسل. یعنی په ریورسل کې څه شی ترسره کېږي په ریورسل کې زموږ تاسې ټرین بدلون خوري له اپ ټرین څخه ډاون ټرین ته اوړو. یعنی چې کله مارکیټ ریورسل ترسره کړي نو دغه اپ ټرین څخه ادغا زموږ تاسې چیرته لاړه ډاون ټرین ته. نو موږ سره په مارکیټ کې امپالس کریکشن او کنټینیویشن په دغه شکل باندې شي کېږي کار ترسره کوي. یعنی مارکیټ په اصل کې په همدې درې څلور حرکتونو باندې چلیږي چې امپالس دی کریکشن دی بیا کنټینیویشن ترسره کوي. چې چېرته امپالس ترسره شو له امپالس وروسته شاید موږ سره څه ترسره شي شاید موږ سره په دغه شکل باندې یو ریورسل هم ترسره شي. خو اوس راځو موږ تاسې په پول بک باندې خبرې کوو چې پول بک موږ تاسې سره څه ډول کار کوي. به شو په پول بک باندې به خبرې وکړو او بعد له هغې به موږ تاسې دا په چارټونو کې هم ټول وګورو. صحیح شو. اوس به راشو موږ تاسې به په پول بک باندې خبرې وکړو. ټیک شو. زه به راشم دا ویډیو به سټاپ کړم. ښه دلته اوس تاسې ګورئ مارکیټ څه وکړل مارکیټ دلته یو امپالس جوړ کړل امپال وروسته مارکیټ بیرته یو کریکشن وکړه له کریکشن وروسته مارکیټ بیرته کنټینیویشن وکړه. چې کله کنټینیویشن ترسره شو دغه های چې کله موږ سره سوپ شي دې ته موږ تاسې څه وایو دې ته موږ تاسې وایو بریک اپ سټرکچر. چې هر کله مارکیټ موږ سره بریک اف سټرکچر وکړه کله بریک اف سټرکچر موږ سره ترسره شو نو له دې وروسته موږ تاسې په دې پوهیږو چې دغه کوم ټرین چې موږ سره جوړ شوی دا موږ سره څه دی اپ ټرین دی. یعنی موږ سره اپ ټرین جوړ شوی دی. نو اوس په دې اپ ټرین کې موږ تاسې څنګه انټري کوو څنګه به دې اپ ټرین ته موږ داخله کړو تر څو دغه ټرین سره یو ځای شو دغه اپ ټرین یا کوم مارکیټ چې پورته خواته روان دی د پورته خوا کې یا د اپ ټرین کې موږ تاسې له دې سره یو ځای شو د دې سره انټري وکړو نو دې سره به موږ تاسې اوس انټري په کوم شکل ترسره کوو امپالس جوړ شو دا یو امپالس شو امپالس ته کریکشن وشو له کریکشن وروسته کنټینیویشن وشو چې کله کنټینیویشن ترسره شو دغه دلته موږ سره څه رامنځته شو یو بریک اف سټرکچر رامنځته شو چې هر کله بریک اف سټرکچر رامنځته شو په دغه مسیر کې مارکیټ څه کوي په دغه مسیر کې مارکیټ زموږ ستاسې دپاره اف وی جي او ارډر بلاک پرېږدي چې دغه نقطه زموږ ستاسې څه شی دی چې دغه نقطه زموږ ستاسې یو ارډر بلاک دی. ټیک شو. دغه نقطه زموږ ستاسې څه دی دا زموږ ستاسې یو ارډر بلاک دی. زه به دې ته ولیکم او بي. ټیک شو. دا زموږ ستاسې پلس او بي دی. ټیک شو. دا زموږ ستاسې پلس او بي دی. دې ته به زه ولیکم او بي. دا زموږ ستاسې څه کېږي یو ارډر بلاک. یعنی مارکیټ امپالس وکړه کریکشن له کریکشن وروسته کنټینیویشن چې هر کله کنټینیویشن ترسره شو نو کنټینیویشن ترسره شو نو دغه ځای چې موږ سره بریک شو دې ته موږ تاسې څه وایو بریک اف سټرکچر. چې کله بریک اف سټرکچر ترسره شو په دغه مسیر کې په دغه کنټینیویشن کوم چې ترسره شوی دی کنټینیویشن په دې کنټینیویشن کې مارکیټ زموږ دپاره اف وی جي او ارډر بلاک پرېږدي چې کله مارکیټ موږ دپاره اف وی جي او ارډر بلاک پرېښودل نو موږ تاسې وایو چې دغه موږ دپاره څه و دغه زموږ ستاسې دپاره یو صحیح بریک اف سټرکچر و څه و زموږ ستاسې دپاره یو صحیح بریک اف سټرکچر و. خو اوس پول بک په څه شکل ترسره کېږي دا زموږ ستاسې دپاره څه و دا زموږ ستاسې دپاره یو اف وی جي شوه.
اوس مارکیټ څه وکړي امپالس جوړ کړي امپالس ته کریکشن وروسته کنټینیویشن مارکیټ ترسره کړه او دغه ځای موږ سپاره څه شو بریک اف سټرکچر شو په دې ځای کې مارکیټ څه وکړل په دې ځای کې مارکیټ موږ دپاره ارډر بلاک او اف جي پرېښودل نو چې کله ارډر بلاک او اف جي پرېښودل خو اوس چې موږ په دې پوه شو چې ټرین موږ سره آپ ته یعنی مارکیټ پورته ځي نو دلته باید موږ تاسې څه وکړو په دې ټرین کې موږ تاسې نور باید بای پوزیشن ونیسو څه ډول پوزیشن باید موږ تاسې ونیسو بای پوزیشن چې هر کله موږ تاسې بای پوزیشن نیسو نو بای پوزیشن موږ تاسې باید په دغه اف جی او ارډر بلاک باندې ونیسو مارکیټ بیا څه ډول چمپ کا مارکیټ بیرته راځي په دغه شکل باندې دغه کوم اف ارډر بلاک ته مارکیټ دغه ارډر بلاک ته بیرته راښکته کیږي او دغه ارډر بلاک نه څه کوي دغه ارډر بلاک نه انټریانې اخلي چې دغه حرکت چې کوم دغه ارډر بلاک تر سره شوی دی دغه ارډر بلاک تر سره شوی دی ته موږ تاسې څه وایو دې ته موږ تاسې وایو پول بک مارکیټ څه وکړل مارکیټ دغه ارډر بلاک ته پول بک وکړه چې هر کله مارکیټ یو ارډر بلاک ته پول بک کوي په دغه ارډر بلاک اف جي ته چې کله پول بک تر سره کوي په دې ځای کې د غټ ادارو یا د انسټیټیوشنل یا کومې غټ ادارې چې دي د دوی انټري پوینټونه پراته او مارکیټ راځي دغه ارډر بلاک ته دې ځای ته پول بک کوي نو کله چې دغه ارډر بلاک ته پول بک وکړو په دې ځای کې موږ تاسې متصل له دې سره کولی شو چې بای پوزیشن ونیسو انټري ورسره وکړو او مارکیټ په همداسې څه وکړي مارکیټ په همداسې خپل مسیر ته ادامه ورکړي یعنی مارکیټ موږ تاسې سره په دغه شکل باندې پول بک تر سره کړي دا کوم حرکت چې موږ سره د بریک اف سټرکچر وشو دې ته موږ تاسې څه وایو دې ته موږ تاسې وایو پول بک صحیح شو دلته موږ سره مارکیټ امپالس جوړ کړي امپالس ته کریکشن له کریکشن وروسته بیرته کنټینیویشن او دغه بریک اف سټرکچر شو چې هر کله بریک اف سټرکچر رامنځته شو نو په دغه ایریا کې مارکیټ څه کوي مارکیټ هم اف جي موږ دپاره پرېږدي او هم ارډر بلاک پرېږدي مارکیټ بیرته مجبور دی چې دغه ارډر بلاک اف جي ته څه وکړي اف جي ته راشي ځکه په دې ځای کې د انسټیټیوشنل یا د غټو ادارو څه پراته دي ارډرونه پراته دي د بای پوزیشن لپاره نو دغه ځای موږ تاسې دغه حرکت موږ تاسې صفر ځو دغه حرکت موږ تاسې سره پول بک راځي نو اوس په تاسې سره ذهن کې دا پوښتنه پیدا شي چې پول بک وایي څه ته پول بک موږ تاسې یو لنډمهاله حرکت ته وایو یو لنډمهاله حرکت ته چې وایو موږ تاسې پول بک وایو چې د ټرین په ضد کېږي یعنې اوس دا موږ سره آپ ټرین دی د آپ ټرین په ضد باندې ترسره شو دلته څه ته ترسره شو دلته موږ تاسې لپاره ارډر بلاک ته ترسره شو نو دغه ته یو لنډمهاله حرکت ته موږ تاسې څه وایو دې ته موږ تاسې وایو پول بک موږ تاسې سره هم په چې کله مارکیټ پورته رواني نو بولیش وي یعنی نو دلته موږ سره مارکیټ څه کوي یو لنډمهاله ښکته حرکت ترسره کوي چې دې ته موږ تاسې وایو پول بک دا موږ سره هم په آپ ټرین او هم په ډاون ټرین کې څه کېږي هم په آپ ټرین او هم په ډاون ټرین کې څه کېږي پول بک ترسره کېږي د دې پول بک هدف څه شی دی اوس په تاسې سره پوښتنه پیدا شي ښه پول بک خو موږ تاسې یو لنډمهاله حرکت دی چې کله بریک اف سټرکچر موږ سره رامنځته شي په دې مسیر کې موږ سره مارکیټ څه کوي په دې مسیر کې مارکیټ موږ سره اف جي ارډر بلاک پرېږدي چې هر کله مارکیټ دغه اف جي ارډر بلاک ته راشي نو دغه ځای زموږ دغه حرکت زموږ ستاسې څه شو دغه حرکت زموږ ستاسې یو پول بک شو چې هر کله پول بک اوس د دې هدف څه شی دی د دې هدف دا دی د پول بک هدف دا دی چې دلته انسټیټیوشنل کوم ټریډران چې دلته دوی انټري ته انتظار کوي تر څو له دغه ټرین سره څه شي له دغه ټرین سره یو ځای شي او د آپ ټرین نه دوی ګټه واخلي یعنی دوی چې ټرین ته داخليږي په دغه ځای کې په دغه پول بک کې دوی ټرین ته داخليږي چې هر کله دوی په دې پوه شو چې بریک اف سټرکچر یا چینج اف کریکټر را سره تر سره شو نو دوی په دې پوهیږي چې دغه ټرین موږ سره یا آپ ته یا ډاون دی نو دوی دلته یو چینج یا بریک اف سټرکچر ته انتظار کوي چې کله بریک اف سټرکچر یا چینج اف کریکټر دوی سره وشي نو دغه بریک اف سټرکچر یا چینج اف کریکټر چې شوی دی په دې ځای کې حتما مارکیټ ځان لپاره یا اف جی یا هم ارډر بلاک پرېږدي نو دغه ارډر بلاک ته چې هر کله مارکیټ بیرته راشي صرف ارډر بلاک ټچ کړي او نو په دې ځای کې انسټیټیوشنل یا غټې کومې ادارې چې دي دوی له ټرین سره یو ځای کېږي او ټرین ته داخليږي په دې ځای کې بیرته موږ تاسې چې کله مارکیټ راشي نو په دې ځای کې له دې سره موږ تاسې څه کولی شو په دې سره موږ تاسې بای پوزیشن څه کولی شو بای پوزیشن له دې سره په اسانۍ سره څه کولی شو نیولی شو ټیک شو دا زموږ ستاسې بای پوزیشن شو ټیک شو بای پوزیشن موږ تاسې په دغه پول بک حرکت سره موږ تاسې څه کولی شو ترسره کولی شو راځئ اوس درته په یو بل مثال کې مخیم بیا به تاسې سره په چارټ کې وښیم صحیح ده خو اوس راځئ پول بک یو په بل مثال هم تاسو ته در کوم ځکه پول بک موږ سره یو ډیره مهمه موضوع ده تر څو تاسو په دې باندې پوه شئ او یو ټرین ته مطلب موږ تاسو څنګه داخلېدای شو
نو په دې ځای کې به اوس تاسې زده کړئ چې موږ سره اپ ټرین شروع شو بریک اف سټرکچر یا چینج اف کرکټر وشو نو زه دغه ټرین ته څنګه داخلېدای شم څنګه په دغه ټرین کې زه انټري ترسره کولی شم. اوس به راشو یو بل مثال به هم تاسې ته درکړم. بعد له دې به بیا موږ تاسې لاړ شو لایف ډیټا ته. په لایف ډیټا کې به موږ تاسې دغه ټول شیان چې څه مو وویل دا به ټول موږ تاسې وګورو. اوس مارکیټ څه ترسره کړل؟ مارکیټ موږ سره یو امپالس ترسره کړل. امپالس وروسته مارکیټ موږ سره کریکشن ترسره کړي. له کریکشن وروسته مارکیټ څه وکړل؟ کنټینیویشن یې ترسره کړ. ټیک شو. چې کله کنټینیویشن ترسره کړ زه به د دې د سټایل یو څه غټ کړم تر څو تاسو ته ښکاره شي. ښه دا په 2x کو. ښه اوس مارکیټ څه وکړي؟ یو امپالس موږ دپاره جوړ کړل. امپالس وروسته مارکیټ څه وکړل؟ مارکیټ کریکشن وکړ. چې هر کله کریکشن وکړل له کریکشن وروسته مارکیټ بیرته څه ترسره کوي؟ یو کنټینیویشن موږ دپاره ترسره کوي. یو کنټینیویشن چې هر کله کنټینیویشن ترسره شو دې ځای ته موږ تاسې څه وایو؟ دې ځای ته موږ تاسې وایو بریک اف سټرکچر. صحیح شو. چې هر کله په مارکیټ کې بریک اف سټرکچر ترسره شو نو په دې موږ تاسې پوهیږو چې دغه کوم ټرین چې موږ سره جوړ شوی دا موږ تاسې لپاره څه دی؟ یو اپ ټرین دی. خو اوس په دې اپ ټرین کې موږ تاسې څنګه داخليږو؟ چې هر کله دغه بریک اف سټرکچر وشو نو بریک اف سټرکچر وروسته مارکیټ حتما زموږ تاسې لپاره په دې ځای کې ارډر بلاک او څه پرېږدي؟ ارډر بلاک او اف ای جي پرېږدي مارکیټ په دغه شکل باندې. دا زموږ تاسې څه شو؟ دا زموږ تاسې ارډر بلاک شو. دې ته به زه ولیکم پلس او بي. دا زموږ تاسې ارډر بلاک شو او له ارډر بلاک وروسته مارکیټ څه کوي؟ دلته حتما ځان لپاره اف ای جي پرېږدي. صحیح شو. چې کله دغه اف ای جي پرېښوده مارکیټ څه چمکه؟ مارکیټ بیرته راځي دغه اف ای جي او ارډر بلاک ته. زه به دې ته ولیکم اف ای جي. دا زموږ تاسې اف ای جي شوه. چې هر کله موږ سره بریک اف سټرکچر ترسره شو په دغه کنټینیویشن برخه کې چې کوم کنټینیویشن ترسره شي په دې کنټینیویشن کې مارکیټ حتما زموږ ساده لپاره او بي یا ارډر بلاک او اف ای جي پرېږدي. نو مارکیټ بیرته څه چمکه؟ مارکیټ بیرته راځي په دې ځای کې دغه کوم حرکت چې ترسره کوي دغه ارډر بلاک ته چې کله مارکیټ بیرته راشي نو دغه ارډر بلاک ته چې کوم حرکت ترسره کیږي دې ته موږ تاسې څه وایو؟ دغه حرکت ته موږ تاسې وایو پول بک. یعنی مارکیټ په دې ځای کې څه ترسره کړل؟ مارکیټ په دې ځای کې موږ تاسې لپاره یو پول بک ترسره کړي. یعنی دغه حرکت چې کوم ترسره شوی دی دې ته موږ تاسې څه وایو؟ دې ته موږ تاسې وایو پول بک. صحیح شو. کوم حرکت؟ دا حرکت زه تاسې ته وښیم. دا حرکت چې موږ سره کوم ترسره شوی دی دا وینئ دغه حرکت چې دا کوم د اف یو جي دپاره ترسره شو دې ته موږ تاسې وایو دې ته موږ تاسې څه وایو؟ دې ته موږ تاسې وایو پول بک. یعنی مارکیټ پول بک وکړه دغه ارډر بلاک اف یو جي ته. نو چې هر کله مارکیټ پول بک وکړي ارډر بلاک اف یو جي ته ته کولی شي په دغه ارډر بلاک باندې له دې سره بای پوزیشن ونیسي. ځکه دلته تا ټرین وپېژاند چې ما سره ټرین څه دی؟ ما سره ټرین اپ دی. چې امپالس وشو کریکشن وشو له کریکشن وروسته کنټینیویشن ترسره شو نو دلته موږ دپاره بریک اف سټرکچر یا چینج اف کرکټر ترسره شو. نو موږ تاسې په دې پوهیږو چې مارکیټ څه چلو کړه؟ مارکیټ په اپ ټرین کې دی. چې په اپ ټرین کې د دغه ځای کې موږ دپاره ارډر بلاک اف ای جي پرېږدي. مارکیټ بیرته همدغه ارډر بلاک اف ای جي ته حرکت ترسره کوي. چې هر کله دې ته حرکت ترسره کړو دغه حرکت ته موږ تاسې څه وایو؟ دې حرکت ته موږ تاسې وایو پول بک. یعنی مارکیټ پول بک وکړه دغه ارډر بلاک اف ای جي ته. چې هر کله پول بک وکړه ستا چارټ په پورهاور کې لاړ شه چې مارکیټ ارډر بلاک ته ورسېد لاړ شه 15 منټ ته په 15 منټ کې چینج اف کرکټر پسې وګرځېږه. چې کله چینج وشو ته له دې سره متصل څه کولی شي؟ انټري کولی شي او له دې سره بای پوزیشن په دغه ارډر بلاک باندې څه کولی شي؟ په دغه ارډر بلاک باندې دې سره بای پوزیشن نیولی شي. بای پوزیشن به موږ تاسې په کومه اندازه موږ تاسې به دغه د ارډر بلاک لو یا لو نه لږ لاین څنګه به موږ تاسې دې ته سټاپ لاس ورکړو او دغه کوم امپالس چې څومره حرکت په دې امپالس کې ترسره شوي یا په دې کنټینیویشن کې څومره حرکت ترسره شوی دغه به زموږ تاسې شي دغه به زموږ تاسې ټي پی وي په دغه شکل باندې. صحیح شو. بیرته مارکیټ څه چل کا؟ مارکیټ دلته دا ترسره کړه. دلته بیا مارکیټ په همدې شکل موږ سره څه کړه؟ مارکیټ په همدې شکل. خو دا حرکت ته موږ تاسې څه وایو؟ دې حرکت ته موږ تاسې وایو پول بک. صحیح شو. پول بک یو لنډمهاله حرکت ته موږ تاسې وایو چې هم په بولش او هم په بیرش کې موږ سره څه کېږي؟ پول بک رامنځته کېږي. د پول بک هدف دا دی چې مارکیټ څه وکړي؟ مارکیټ په ټرین کې وقفه واخلي. د پول بک هدف دا دی چې مارکیټ په دغه کوم ټرین چې شروع شوی په دې ټرین کې وقفه واخلي او چې کله وقفه اخلي په دغه وقفې وخت کې انسټیټیوشنل یا غټ سطح کوم ټریډران چې دي دوی له مارکیټ سره یو ځای کېږي او په دې ځای کې دوی انټري کوي. په دغه شکل باندې مارکیټ څه کوي؟ په دغه شکل باندې مارکیټ موږ سره حرکتونه ترسره کوي. دا به زه وښیم بیا تاسو ته تر څو تاسو پوه شئ. مارکیټ څه چل کا؟ مارکیټ په دې ځای کې په دغه شکل باندې موږ دپاره حرکتونه ترسره کوي. چې هر کله مارکیټ په دې شکل حرکت وکړي او بیرته موږ سره دلته چینج اف کرکټر وکړه نو په دې ځای کې مارکیټ څه چل کا؟ چې هر کله موږ ستاسو دپاره دا څه شو؟ دا زموږ ستاسو لپاره یو بل بریک اف سټرکچر شو. دا به ټول تاسو ته رسم کړو تر څو تاسو په دقیق شکل باندې پوه شئ. ټیک شو.
دا زموږ ستاسې لپاره یو بل بریک اف سټرکچر شو. ټیک شو، بریک اف سټرکچر چې هر کله بل بریک اف سټرکچر وشو په دې روند کې مارکیټ څه کړي دي، په دې روند کې اتمن اف جي پرېښه. دغه اف جي ته دا کوم حرکت ترسره کیږي دې ته موږ تاسې وایو پول بک. یعنی پول بک په حتمن څه ته ترسره کیږي، یا به اف جي ته ترسره کیږي یا به ارډر بلاک ترسره کیږي. خو له دې مخکې باید موږ سره یا بریک اف سټرکچر یا چینج اف کریکټر رامنځته شوی په دغه شکل باندې چې هر کله بریک اف سټرکچر یا چینج اف کریکټر رامنځته شو له دې وروسته به دا حرکت یا اوبي ته کیږي یا به اف جي ته کیږي، ارډر بلاک ته به کیږي یا به اف جي ته کیږي. که چیرته ارډر بلاک اف جي ته نه کیده دا کوم حرکت چې ترسره شوی دا زموږ ستاسې دپاره پول بک نه دی. صحیح شو، دا زموږ ستاسې دپاره بیا پول بک نه دی. چې هر کله په دې ځای کې د اف جي ته ترسره شو دا زموږ ستاسې دپاره چې شو، دا زموږ ستاسې دپاره یو بل بریک اف سټرکچر شو. ټیک شو، مارکیټ څه کوي، مارکیټ یو بل بریک اف سټرکچر کوي. دې ته به زه ولیکم بریک اف سټرکچر تر څو دغه موضوع ستاسې په ذهن کې ښه ونښلي. صحیح شو، دا زموږ بل بریک اف سټرکچر شو او له دې وروسته زموږ ستاسې څه شو، له دې وروسته زموږ ستاسې لپاره دا بل بریک اف سټرکچر شو. ټیک شو، دا زموږ ستاسې لپاره بریک اف سټرکچر شو. د دې بریک اف سټرکچر لو موږ سره دا نقطه ده. صحیح شو، چې دا لو کله بریک شوه نو دې ته موږ تاسې څه وایو، دې ته موږ تاسې وایو چې موږ سره چینج اف کریکټر ترسره شو. چې هر کله چینج اف کریکټر ترسره شو نو دلته مارکیټ څه وکړل، مارکیټ دلته ریورسل وکړه. مارکیټ څه وکړل، مارکیټ دلته ریورسل وکړل له خپل دغه اپ ټرند څخه مارکیټ لاړ ډاون ټرند ته. چې هر کله دلته چینج اف کریکټر وشو دغه کوم حرکت چې ترسره شوی په دې حرکت کې مارکیټ حتمن زما ستا دپاره څه شی پرېښی دی، یو ارډر بلاک پرېښی دی، ارډر بلاک یې موږ دپاره پرېښی دی او بل یې موږ دپاره څه پرېښی دی، بل یې زموږ ستاسې دپاره اف یو جي پرېښي یا فیر ویلیو ګیپ یې موږ دپاره څه کړی دی، پرېښی دی. دې ته به زه ولیکم فیر ویلیو ګیپ، ارډر بلاک او اف جي. صحیح شو، په دغه شکل باندې موږ دپاره هم ارډر بلاک پرېښی دی او هم اف جي. دا به زه وګورم ویډیو سټارټ ته. دا زموږ ستاسې دپاره څه شو، دا موږ دپاره منفي او بي شو یا بیرش ارډر بلاک شو او دا لاندې نقطه زموږ ستاسې لپاره څه شو، دا زموږ ستاسې اف یو جي شوه یا فیر ویلیو ګیپ. صحیح شو، دلته موږ ستاسې لپاره څه شو، چینج وشو. چې هر کله دا چینج ترسره شو له چینج وروسته چې کوم حرکت، له چینج وروسته چې کوم حرکت دغه اف یو جي یا ارډر بلاک ته ترسره کیږي د حرکت ته موږ تاسې څه وایو، دې حرکت ته موږ تاسې پول بک وایو. یعنې دا زموږ ستاسې لپاره څه دی، دا حرکت موږ ستاسې لپاره یو پول بک دی. دا به زه تاسې ته په غشي سره وښیم تر څو تاسې پوه شئ. دغه کوم حرکت چې ترسره شوی دی دې ته موږ تاسې وایو پول بک. ټیک شو، دې ته موږ تاسې وایو پول بک یا پول بیک، پول بیک، پول بک، پول بیک چې هر رقم یې تاسې تلفظ کوئ. دغه کوم حرکت دی دې ته موږ تاسې څه وایو، دې ته موږ تاسې وایو پول بیک. زه به دا په دغه شکل تاسې ته وښیم. دا حرکت ته موږ تاسې څه وایو، دا حرکت ته موږ تاسې پول بیک. زه به دا وران کړم، دغه حرکت به زه نشاني کړم تر څو تاسې په دې باندې پوه شئ. بخښنه کړئ. اوس ګورئ دغه کوم حرکت چې دی دا وینئ، دا حرکت چې کوم دغه ارډر بلاک اف جي ته ترسره شوی دې ته موږ تاسې څه وایو، دا زموږ ستاسې یو پول بک حرکت دی. چې هر کله دغه ډول حرکت ارډر بلاک اف جي ته ترسره کېده دې ته موږ تاسې وایو چې مارکیټ څه وکړل، مارکیټ یو پول بک وکړه، دغه ارډر بلاک اف جي ته کوم حرکت در وکړه. په دې ځای کې چې چینج وشو، له چینج وروسته په دې مسیر کې موږ سره ارډر بلاک اف جي مارکیټ حتمن پرېښي. چې هر کله مارکیټ دغه ارډر بلاک اف جي ته لاړ دې حرکت ته موږ تاسې وایو پول بک. صحیح شو، دې حرکت ته موږ تاسې څه وایو، دې حرکت ته موږ تاسې یو پول بک. چې هر کله مارکیټ دې ته ورسېد په دې ځای کې موږ تاسې په واړه ټایم فریم کې یو چینج پسې ګرځو. چې هر کله موږ سره په واړه ټایم فریم کې چینج وشو دې سره موږ تاسې کولی شو څه وکړو، دې سره موږ تاسې په دغه شکل باندې دغه ځای به زموږ ستاسې سټاپ لاس شي او دغه حرکت به زموږ ستاسې څه شي، دا حرکت به زموږ ستاسې ټي پي شي. ټي پي به زموږ ستاسې څومره چې دغه چینج کې کوم دغه ریورسل کې څومره حرکت ترسره شوی دا به زموږ ستاسې څه شي، دا به زموږ ستاسې ټي پي شي او سټاپ لاس به مو د دې های به زموږ ستاسې څه شي، دا های به زموږ ستاسې سټاپ لاس شي. نو په دې هیله چې تاسې د پول بک په موضوع باندې پوه شوي یاست. په پول بک چې کله ترسره کیږي باید بریک اف سټرکچر شوی. چې کله بریک اف سټرکچر ترسره شو باید دغه پول بک یا کوم حرکت ترسره کیږي باید اف جي یا ارډر بلاک ترسره شي. چې کله اف جي ارډر بلاک د حرکت ترسره شي په دې ځای کې انسټیټیوشنل یا غټه سطحه یا سمارټ مني چې څوک دي دوی په دې ځای کې انټري کوي باید د پارسي شو. دغه ټرند موږ سره اپ دی. چې هر کله دلته چینج اف کریکټر شو موږ د ډاون اپ ټرند څخه نور ډاون ټرند ته داخل شو. چینج اف کریکټر شو نو دا کوم حرکت چې په ریورسل کې ترسره
شوی دی دې ته په دې مسیر کې حتما مارکیټ موږ دپاره ارډر بلاک او اف ای جي پرېښي چې هر کله دغه ارډر بلاک او اف ای جي ته مارکیټ بیرته حرکت وکړه نو دې ته موږ تاسې څه وایو دې ته موږ تاسې ووایو پول بک دا حرکت ته موږ تاسې څه وایو مارکیټ پول بک وکړي اف ای جي ارډر بلاک ته په دې ځای کې غټ ټریډران چې څوک دي سمارټ مني والا چې څوک دي دوی په دې ځای کې انټري اخلي او مارکیټ سره یوځای کېږي او دلته سیل پوزیشنونه نیسي یعنې د پول بک دپاره موږ تاسې دپاره پول بک داخلېدو یا د پول بک دپاره اساسي شرطونه څو شو چې مارکیټ کې موږ سره یا بریک اف سکچر شوی یا چینج اف کریکټر شوی او پول بک په څه ته کېږي یا به اف ای جي ته کېږي یا به ارډر بلاک ته کېږي چې دغه په پول بک کې موږ سره اصلي خبرې وي نو په دې هیله چې د پول بک په موضوع باندې به تاسې پول بک او د موضوع باندې به تاسې پوه شوي یاستئ په بله موضوع خو اوس په راشو مارکیټ کې به موږ تاسې دا څه کوو مارکیټ کې به دا موږ تاسې ارزیابي کوو او دا به موږ تاسې وګورو صحیح دا به اوس موږ تاسې راشو دا به څه وکړو دا به موږ تاسې په ګولډ چارټ کې وګورو ښه مارکیټ په دې ځای کې موږ سره مکمل له دې ځای نه دا 4 هاور چارټ دی د مارکیټ ټیک شو موږ سره 4 هاور چارټ دی له دې ځای نه مارکیټ موږ سره چې دی له دې ځای نه مارکیټ موږ سره چینج بدل شوی دی ټیک شو مارکیټ دلته موږ سره څه وکړل مارکیټ دلته موږ سره وکړه چینج اف کریکټر دا زموږ ساسې چې راځي دا زموږ ساسې راځي چینج اف کریکټر مارکیټ دلته څه وکړ مارکیټ دلته چینج وکړه دا زموږ ساسې چوت شو ټیک شو دا زموږ ساسې لپاره چینج اف کریکټر وکړه د چینج اف کریکټر وروسته مارکیټ څه کړي دي مارکیټ دلته موږ تاسې لپاره بریک اف سکچر کړی دی خو دا به موږ تاسې دې ته لیکویډیټي چې کله موږ تاسې وایي دا موږ سره یو رینج لیکویډیټي راځي چې هر کله دغه چینج اف کریکټر ترسره شو په دغه مسیر کې چې کله چینج ترسره شو دا خو موږ سره یو ټرین دی که نه دا موږ سره کوم ډول ټرین دی یو ټرین دی کنه اپ ټرین چې موږ سره شروع شوی دی دا موږ ستاسو لپاره چینج اف کریکټر راځي دا موږ ستاسو لپاره یو دا به زه چینج اف کریکټر فرض کوم تر څو ستاسو په دقیق په دې چارټ باندې همدې ځای نه به ټول چارټ جوړ کړو تر څو تاسو په ټوله موضوع باندې پوه شئ دا زموږ ستاسو چې شو دا زموږ ستاسو چوت شو دې ته به زه وایم چینج اف کریکټر دا زموږ ستاسو چې شو دا زموږ ستاسو چینج اف کریکټر شو دا زموږ ستاسو چینج اف کریکټر چې هر کله چینج ترسره شو په دې چینج کې حتما مارکیټ موږ دپاره دغه ارډر بلاک شو دا زموږ ستاسو چې شو دا زموږ ستاسو اف ای جي شو مارکیټ دلته راغی چینج وروسته دغه موږ دپاره پرېښو مارکیټ راغی څه وکړل مارکیټ دلته کریکشن ونه کړ ټیک شو مارکیټ د ځای کې یو کمزوری کریکشن وکړو خو دلته موږ سره څه وکړل یو بل بریک اف سکچر مارکیټ جوړ کړ ټیک شو یو بل بریک اف سکچر مارکیټ وکړه دا ځای به زه څه فرض کړم دا ځای به زه خپل بریک اف سکچر فرض کړم ټیک شو چې هر کله بریک اف سکچر وکړه دغه ځای هم زموږ لپاره چې راځي دغه ځای هم زموږ ستاسو لپاره یو بل بریک اف سکچر راځي دا به زه هم بریک اف سکچر فرض کړم ٹھیک شو اوس په مارکیټ کې دغه حرکت چې کوم ترسره شوی دی ته زه څه وایم دې ته زه امپالس وایم دا حرکت چې ترسره شوی دی ته کریکشن بیرته کنټینیویشن بیرته کریکشن او بیرته به چې شوی دی کنټینیویشن یعنی مارکیټ امپالس کریکشن دې ته امپالس کنټینیویشن هم ویلی شي بیرته کریکشن بیرته بل امپالس یا کنټینیویشن موږ سره جوړ شوی دی صحیح شو په دې مسیر کې څه کړي دغه ځای موږ ستاسو لپاره چې دی دغه ځای موږ ستاسو یو ارډر بلاک راځي ټیک شو دا ځای موږ ستاسو یو ارډر بلاک راځي دا به زه رسم کوم تر څو تاسو په دقیق شکل په دې باندې پوه شئ خو دغه ارډر بلاک تر اوسه مارکیټ څه شی شوی دی مارکیټ ته دغه ارډر بلاک پورې نه دی راغلی دغه نقطه زموږ ستاسو ارډر بلاک راځي زه به دې ته ولیکم پلس او بي درس په یو څه اوږده هم شي خو تر څو تاسو پرې پوه شئ ټیک شو دا زموږ ستاسو او بي شو دلته موږ ستاسو لپاره اف یو جي رامنځته کېږي په دې ځای کې مارکیټ څه وکړل هر کله چې دغه ځای زموږ ستاسو لپاره یو بل شی دی دغه ځای زموږ ستاسو لپاره یو ارډر بلاک دی ټیک شو ارډر بلاک ځکه دی چې مارکیټ څه کړي دي مارکیټ په دې ځای کې دغه ته راغلی دی ارډر بلاک ته راغلی او بل اف یو جي هم لرو بریک اف سکچر هم لرو دې ته به زه ولیکم ساده به ورته ولیکم او بي دا زموږ ستاسو او بي شو ټیک شو چې هر کله مارکیټ څه ترسره کړل مارکیټ او بي ترسره کړه دلته موږ تاسو څه لرو دې ته به زه د دې رنګ به دا به دلته زه اف ای جي کړم دا زموږ ستاسو د مارکیټ څه شی دی دا زموږ ستاسو د مارکیټ اف ای جي ده مارکیټ څه چلو که مارکیټ بل بریک اف سکچر جوړ کړي په دې راوند کې موږ ستاسو لپاره هم ارډر بلاک هم اف ای جي خو مارکیټ دغه ارډر بلاک او اف ای جي ته کوم ارزښت ورنکړه او راغی دلته مارکیټ څه وکړل مارکیټ موږ تاسو لپاره چینج اف کریکټر وکړو چې هر کله چینج اف کریکټر شو په دې مسیر کې مارکیټ حتما موږ لپاره څه پرېښي دي حتما موږ ستاسو لپاره یو ارډر بلاک او اف ای جي مارکیټ څه کړي دي پرېښي چې دغه موږ ستاسو لپاره چې شو دا زموږ لپاره او بي شو صحیح شو منفي او بي دی صحیح دې ته به زه ولیکم منفي او بي دا زموږ ستاسو
منفي او بي شو او د دې رنګ به زه څه ته واړم د دې رنګ به زه سره خط ته واړم صحیح شو چې هر کله موږ سره دا ترسره شو نو او دلته موږ تاسې یو وړوکی کوچنی ایفیجي لرو نو دغه ارډر بلاک ته چې دا کوم حرکت ترسره شوی دی ته موږ تاسې څه وایو دې ته موږ تاسې وایو پول بک مارکیټ څه وکړل مارکیټ دغه ارډر بلاک ته پول بک وکړ چې هر کله مارکیټ دغه ارډر بلاک ته پول بک وکړ نو مارکیټ بیرته څه چل وکړ مارکیټ بیرته راغی خپل مسیر ته ادامه ورکړه اوس په دغه کوم حرکت چې ارډر بلاک ته کیږي یا هم ایفیجي ته ترسره کیږي دې ته موږ تاسې څه وایو دې ته موږ تاسې پول بک وایو تر دې ځای پورې مارکیټ څه شی دی مارکیټ موږ سره بریک اف سټرکچر کړی دی یعنی مارکیټ موږ سره ډاون دی دغه ځای موږ سپاره چې دی دغه ځای موږ سپاره بریک اف سټرکچر دی دا به ټول تشریح کوم ترڅو تاسې په دقیق شکل په دې باندې پوه شئ دا شی دی دا زموږ ستاسې لپاره یو بریک اف سټرکچر دی یعنی په دغه ځای او دغه وړوکی کوم ځای چې دی دا هم زموږ ستاسې لپاره چې راځي دا هم زموږ ستاسې یو بریک اف سټرکچر دی دا وینئ دا هم زموږ ستاسې بریک اف سټرکچر دی چې هر کله د دې های بریک شو نو دغه زموږ ستاسې لپاره چې دی دغه زموږ ستاسې لپاره چینج اف کرکټر دی چې هر کله چینج اف کرکټر ترسره شو له چینج اف کرکټر وروسته مارکیټ خو چینج ترسره کړه له چینج اف کرکټر وروسته مارکیټ دغه ارډر بلاک او ایفیجي ته څه وکړل دغه ارډر بلاک او ایفیجي ته مارکیټ راغی چې هر کله دغه ارډر بلاک او ایفیجي ته مارکیټ راغی نو دغه کوم حرکت چې دغه ارډر بلاک ته ترسره شوی دا حرکت دې ته موږ تاسې څه وایو دې ته موږ تاسې پول بک وایو له دې وروسته مارکیټ څه چل کړی د دې وروسته مارکیټ بیرته یو بل بریک اف سټرکچر ترسره کړی دی یعنې دا په غټ سطح موږ تاسې یو بل بریک اف سټرکچر فرض کړو چې دا زموږ ستاسې څه شو یو بل بریک اف سټرکچر شو نو په دې روند کې زموږ ستاسې ارډر بلاک دغه دی صحیح شو زموږ ستاسې ارډر بلاک دغه دی دا زموږ ستاسې ارډر بلاک دی صحیح شو دې ته به زه ولیکم او بي دا زموږ ستاسې یو بل ارډر بلاک دی د ارډر بلاک وروسته موږ تاسې ایفیجي لرو مارکیټ څه چل وکړه مارکیټ بیرته راغی او دغه او بي ته کوم حرکت چې ترسره کړه دې ته موږ تاسې څه وایو دغه او بي دپاره مارکیټ پول بک ترسره کړه صحیح شو مارکیټ بیرته څه ترسره کړل مارکیټ دلته موږ تاسې لپاره یو بل بریک اف سټرکچر ترسره کړه ټیک شو چې مارکیټ بل بریک اف سټرکچر ترسره کړه دې ته موږ تاسې وایو بي او اس ټیک شو مارکیټ بریک اف سټرکچر ترسره کړه د دې بریک اف سټرکچر ارډر بلاک موږ سره دا ځای راځي صحیح شو ارډر بلاک موږ سره کومه نقطه ده ارډر بلاک دا نقطه ده موږ سره د دې بریک اف سټرکچر ارډر بلاک دا نقطه ده صحیح شو ځکه چې له ارډر بلاک وروسته موږ څه لرو ایفیجي لرو مارکیټ چې د کوم حرکت دغه ارډر بلاک ته وکړ راغی دې ته موږ تاسې څه وایو دې ته مارکیټ دغه ته پول بک وکړه ارډر بلاک ته پول بک وکړه نو پول بک موږ تاسې سره په دغه شکل کار کوي چې هر کله موږ سره پول بک ترسره شو نو په دې ځای کې موږ تاسې کوچني ټایم فریم ته ځو په کوچني ټایم فریم کې موږ تاسې څه ګورو په کوچني ټایم فریم کې یو چینج ګورو او راځو له دې سره څه کوو له دې سره بای انټري چې هر کله مارکیټ دغه ارډر بلاک ته پول بک وکړي په دې ځایونو کې تا کولی شو له دې سره څه ډول پوزیشن ونیسي له دې سره بای پوزیشن په اسانۍ سره ونیسي په دې ځای کې هم تا کولی شو له دې سره بای پوزیشن ونیسي او په دې هر ارډر بلاک چې کله هغې ته پول بک شوی دی مارکیټ راغلی دی یعنې په پول بک کې اساسي شرطونه چې دي په پول بک کې موږ سره به بریک اف سټرکچر یا چینج اف کرکټر ترسره شوی وي او پول بک چې کیږي یا به ارډر بلاک ته کیږي او یا به ایفیجي ته کیږي نو موږ تاسې لپاره پول بک موضوع دا وه او د موږ سره د همدارنګه د امپالس کریکشن او کنټینیویشن او ریورسل موضوع وه په دې هیله چې تاسې په دې موضوع باندې پوه شوي یاستئ یو څه موضوعات مو له دې زده کړي وي که بیا هم کوم ملګري سره پوښتنه نظر پیشنهاد وي نو مهرباني وکړئ